پای کې می جماعت راغستره ډېر او کل راضي په مان او بیا ا دې روایت راځي ما ته خو الله وي او یا زبد او یو نو سيادت پر شو نو څو ګل پیغمبر خدا ایهام کوي ایهام په چنه وهم کې خلق وتا شي نو خو ته معلومه ده چې ترجمه دې دغه پوي دو چې الله یې بخي خدا منه خو نشوي او په دې کې استیلا په مقصد دی که بشوای او یا زبی الله یې بخي نو ولې نه بخي پیغمبر خدا یې بخي وای نو بخي ذلک بانه کفر بالله اصل وجه تاسو ته معلومه وجه دا سپوشوي د کافر بخشش نشته کافر شریف الله باندې او پر رسول الله هدایت نه کوي قوم نافرمان ده فرح المخلفون استبق پیغمبر خدا روان دي بعد خلق معذرت وکړو ما ته سمخ کی ویلو اتیا کسان راضی سیب بانا خوشاله دي هغه مخلف ورستو پری خدای شي سیر اسم خپل پیغمبر خدای خیر دي کول کی کوي خوشاله شي یا کسان چې ورستو پری خدای شي وي او یاد ورشه او خلاف رسول الله ورستو پیغمبر خدا او یا مخالفت رسول الله وکړو بد غني یې حال په مال باندې په خپل بلاد الله کې وقال يوبل توي لا تنفروا في الحر بغرمي کی موزي بغرمي کی موزي دا هو طاقت نه بهر نه رستم وای دا سخت مصیبت وخت وو موسم د گرمي وو موسم د قحط او ډیر مشکل وخت وو او بم کمی ورتوای ور جهنم د دینه سخت گرم دی کړي چرته پوهیږي فلهو قليلا لگا زمانه خاندي لفظ ترجمه ودي خاندي لگ و دې جاي دې یو امر دې مان خبر دې اخبار عاجل په دنیا کې با لګون دې په دنیا کې بلګون خوشالتي کوي اخرت کې با اخبار عاجل امر هم و عاجل من زه کلی په دنیا والبكاء الكثير په لوګه بل اخر په پیغام خان دې بلګ او جاړي بړي ما ترجمه څه وکړه خان دې جمله خبره او لفظ ترجمه و دې خان دې لګ او دې جاړي لکه زمانہ وہ خان دی او جزاءن دونو جزاء جزاء و نکشوا بما کانی سبون فوجد حقی دی کم کسب کریش کسب کریش فانی تو جاک اللہ دوس اللہ تستفیر ہمارس پر سفر کی لیکن تبوت روان دے پلاری کو تبوت اللہ تا واپس کری کنی تا الہ اطوائی قدیم و جماعت قدیم منافقان پاتشونا پس تازنو کا تانیاد پر لخون دے پار دواتو چی بلی غلط سر رزو بلی دیائی واپس بخول لو لم تخذوا ما يبقى ما ترى شر موزي ولن تقاتلوا نشي جنگيري لبدي ترجمه دي اسنا نشي جنگيري مبالغه شو زما ترى دشمن ده دشمن په مقابله کې تاسو را شي په ناس باندې دوتونه په اول وخت دوتو نو کنه درست پاتې کو سره مع الخالفين نو دې کې خالفين خو څنګه مذکر ده ومراتنا متخلفات يا خزي والتغليب بمتختلفين لعدم اللياقة كالنساء والسجان والرجال العاجزين وجن وذكر للتغليب اما خلق شروع صفات جنوب دي عاجزان دي كمزور دي خزي دي ولا تصلي على احد منهم جنازة مكو بيوتن مال فكافر جنازة مكو مات ابدا چه مرشي طول مرد اشارة شو اعانت تا فستمرنا في دنیا كخرج البخاري لما توقف عبد الله بن عبي جاء ابن عبد الله بن عبد الله رسول فسلوا ان يوتي قميصه يكفن في واقعه ثم سلوا يصلي فقام رسول الله يصلي فقام عمر فقال بالصوب رسول الله فقال رسول الله وقد نهاك ربك ان تصلي عليه فقال رسول الله انما خير ان لا فقال استغفروا ولا تغفروا سمن الخزاعي والصبي قال انه مناقب فصلى عليه فانزل الله وبل يراك فلما اكرست عليه اكثرت عليه قال اخيرا لو علموني لو زدت ولا سبيلا لقلوا لزدت عليها فصلى عليه ثم انصرف فالمكس لا يسيرا دا پکې وشو په دې کې لري روایت دي جنازه مکو په خپل باندې ولا تقوم على قبره په قبر هم ولريګا اوس دا خبره چې په قبر ودرلو مصارف کوشته کنه دې پتاوا د سنتي کې راځي قیام په مازه قبر دې کړو هغه دې دا یاران قبضیات قبر مکو او دا ان کې نشي چې قبر سو ودرېګا مو منه جنازه مکو دا دې پکې نه کېږي او به راځي دا وکوب بعد دفن فاندازه دلیش و خلال چه تقسیم شی دا طاقه زمان کا عادت ہو لکه تاتیه دی شکات حدیث تی عبداللہ ابن عمر ابن العاص وی زمان پلار عمر
دا مسلم حدیث تے وغیرہ قریب الوفات تے فما دری حالت راغل گئی زی تخبر رکھئی کہ پہیو حالت کی مولا جہنم تکے و دنیا کے یہ دیر مبغوظ ترین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ حالت نمجر آ رہا ہے کہ پٹول دنیا کی محبوب ترین دکا پیغمبر خود رہو دا چی دا حدیبیی و لپتہ دا ذکر ہے پدے کہ دیکھ مسلمان شیر خالد مسلمان شیر عمر مسلمان شیر نو دے عمر مسلمان شو را غیر حبشونا او مسلمان شیر دے دے مسلمان شیر اصلی اکیفا حبشو کے لئے او دا یو مغز دے یو اعتراض دے دا سجد تو معلوم دے یو صحابی دے او در تابعی ای طرح مسلمان شیر دے لکتے شو صحابی دے او در تابعی بلا سمو شیر دا تو معلوم دے چتنا سم بشیر کرا سکلی ولی دے صحابی دے پیغمبر مر گرے دے نو آگا دے پیغمبر کنمان کن مسلمان دے صحابی اتابعی دے او نجاشی صحابی دے صحابی دے آگا وردی پیغمبر پہا کرے والتے دے بیادا رسم مسلمان شیر دے رہا دا تکی لغز دے یو لغز دا دے او بل لغز تکی دارے چی یو سرے دیسی شرط شتے چی دخ پل زوی او پلار ہمان کی دو رسکالا یو رسکالا پر رکھ پلار دخ پل زوی نا دو رسکالا یو رسکالا مشل میں تر فہم دنے وی عبداللہ و عمر بن العاص دا درم لغز شو انہی اعتراض شو او سوال جواب کن دا درم او بل لغز داری چی سلو رونی او دا هار رو دا بل بھورنا لس لس کالا کشر بی دا توکشتے وید آبو تاریب دی او دا غسل اور زامن دی دا طول نمشر بی آقیل دا لس کالا مشر دی نخطا طالب دی لس کالا مشر دی دا غن از دیو بستو آقیل دی لس کالا کشر دی دا آقیل نبسو جعفر دی لس کالا کشر دی دا غب جا کشر روش دی آئیے لس کالا کشر دی دام اس خبر نہیں ولا تقم على قبره فقبر مولد دلتا جا بحث کئی دا کافر قبر لطل سنگلی والاحتیاط عندی آدم دیر قبر دا کافر قبر لا مزا احتیاط دا دا اسی نشی ناروش رسشو بلا خبر امی کرو خنید مولانا عبد الرحیم راتی وزی کیلی وفرد دا مائی او کاللا بخلی نوخ دو عاد بخشو لغوار انہو کفرو باللہ جی کافر شفا اللہ واری ورسولی امرنی تحین دا فیسا ولا تعجب اموالهم فخوان کی دینا چه تا لگا فتعجب کی دینا چه تا لگا ناشنا دی نگنے تو اموال دا دی اولان دی اللہ غوالی چا عذاب المیر پا دنیا کمال جمع قولو دو بچو برورا شغیر و تدرہن قسم ایرو دنی او دی کافر دی مال کی پانی و ایتا انزل سورتم و بل صفت کرو کل اتنا لی سورت پا قرآن نا یا سورت بات یا حرم ان امنو چې ایمان راوړي د الله او جاهلي ما رسولي jihad ته رسول صلی الله علیه وسلم چې دین وڅرشي استادنه کا یا غواړي کوو ټول منه مال باران ته دي کې وقالو زرنا پیدمغه نه كون چې شو مال خوادین د ناس خلق سره چې کوم سړي مازور دي کوم خدي مازور دي او رضو خوشاله دي چې پادشي د خوالق سره خوالق د خالقه جمعره خالقا خدای د سړي په خلیفہ کیږي کم کار چې په خپل کور کې کاو خدای به کوي دي تخالفه و اي نساء و لو مدل تخلق على ما رجال كالجهاد فيه دخلوا ما رجال شكرا او نور رجل قلوا دماني لين فوي لكن رسول اكسان شيمان دار وزي دي رسل جهاد كي فمال او فضان بان او دا كسان لدي دفارة الخيرات خيرات ندي خيرات تخير اي المناطع التي تسكن النفس اليها و تنطع لها غفا ايدي كي نفسه تسكن حاصلي او راحت حاصلي دا کسان کامیاب دي که دنیا ختمې دوه ده عبد الله ورو ته کې الله دې لپاره جنات باغونه چلي را نه نه ورینه همیشه په کوسي او دا دې کامیاب دي وجعل مؤسس دلتا دی وی دوکر اتدي او دوک اسما اصل کې معذر سو کوي دا باب سره عذر يعذر باب کبیل سره لپاره دي دسل لپاره نو جا المعذرون راغلو د په دروغه باندې عذرونه پیش کوي که عذر یې نشته ویني خو په دروغه یې پیش کوي دا بیا څه شو صفت زم او چې دا اصل کې معتذرون دی معتذرون راغلو معذور د په دې کې دوار ته نه کېږي یا عذر بیانون کی یا په غلطه یا سیدی کی صفت مادی هم کېږي شي او صفت زم هم کېږي شي او معذر معنی عذر نشته دی
من عذرات الامر الى قصرته والتوانا ولم يجدوا حقيقتهم اي ايوه انه عذرا فيما يفعلوا ولا عذر لهم وصل المعتذرون دام دعية ورشي او بيا راضي راضي ثم ان هؤلاء الجائين كاذبون او احتمال الكلاب الاولى ويحتمل يكون كاذبين ويكون سرقين الثانيين شباب معذر شي عذروا نو معذور نبي زان تدلو جن او چه معتذر شي نمازور دیوان که دیشی او نشی دوار که دیشی عذر بیانه بیانه مرار و بی عذر ما که رکن معذر مانا رار را کسن چی درخ جن دی پا بیانده عذر که بی عذر خلق دی اسی فتی دام ماشا و جال معتذرون رار را کسن چی بیانده عذر که چی بیانده عذر که یا با ٹک بیانه یا با غلط بلی که صفتی مالی هم که دیشی او صفتی دام ما که دیشی سپورش بخبر مخی عذر ما خبر کریوا چی کل پیغمبر خدا تلو اتیا کسان را غلی خبر عذر پیش کرے درو جن شرائر بیا اتیا کسان نور را غلی دا خود دلید شو او پا دیکی وہ کسان یا پنزہ کسان یا وہ کسان یا انہ کسان نور را غلی آغی نوی تی عذر نی پیش کرے خو پیغمبر خدا چرا و پس شو زن پستن پوتر لی ابو لبابا ورگی او دری نور دی چل کاب دی حلال دی ربی دی دری اغشو دا دری او دا وو یا دری او پینزو دا سم سری دی او دا نوچی دا خراب سری دی نظامی باتو روان دی ازام دی نراغ لو درو جن پا عذر کی یارا بیان کون کی دا عذر من الارا بی بی آتیان دا دا باندو دی اگا مرک کی چیو چی مرک کی عذر کرو پی غمرو چی دا چل دی را چل دی نغسو آدھا خاری لیو اذن لهم دا دیر پارا ایتا ایجادوش وقعد الذين كنا ساكسان كذب الله ورسوله في نسبة دروغ كرد الله كذب الله كذب الله نسبة دروغ كرد الله ورسوله نو كده دي او ده هغي معذرون مثال فتغني بدل بدلشي نو بياسري دا ده دي خاري خلق دي او هغا ده بانتو ده دي آجي او ده عذر پیش كه فاتح اكا دا وغا يو دي نو فاتح ده جهاد لا ها كسي تنزيق بدل الله ورسوله او ده دي او ده هغي مستاق يو شو صفاتون ایدو شو نمون ایدو شو قاعد اللذی نشو او مخی معاذیرو شو نو دوار خبرشتے او مناسون الاولون لیتی فلان فاق بین وعلى قول بی خزیم یکون مراد بی الاولین کدا درو جن خلق بی ادا هم اگو شو ذرن چو برسی کاتران تفردی کے عذاب درناک اس کم خلق معذور دی جہاد تفردی لیس حال الزعفا نشتی پا کمزور باندے بوداغان شو داسی خلق گودان شو راندو شو نه پا بیمارانو بانده او نه پا آتسانو بانده چنینی ما این تکونه چه خرچ کری دا تورا نشتی توپک نشتی سورلی نشتی او قید پکر ایزان سکو لیللہ رسول چه کل دی خیر لتایی دا اللہ رسول پلی کلی کی چه کری دا خیر کارنو که دا منزو دا روجی خیال ساتی دا کلی دا امن خیال ساتی بعض ذكر ان في الاسلام والمسلمين يتعاهدوا امورهم واهلهم وايصال خير اليهم دلي كلي کے مسلمانوں قضی دی بچی دی داری خیال ہے دا شب یاد مل مال مسلم من سبیل نشتی فخر عمل کون کے باندے صلاح فی الاخر رجنا بدل اللہ رشتی سلام نشتی دا ملامت کو اللہ سی لا سبیل لعاتبین علیہم لا یمر بالعاتب بدی مال اللہ رشتی ملامت کون کے بدل اللہ رشتی مبالغ شوکا نا نو دا پکې څه شو په دې باندې ملامت یې شي لا لمان الله سبي لا تعلم ملك اي لا يمر بعد ولا يجوز في ارض فما ابعد العقاب عن او دا جاري په مجرد مسل باندې ني مثال په دې لار مش معنا د ملامت کول لا مش نو دې اوس وای یو فقهي مسله د چا غوایل د چا سندا دې په چا حمله شروع کوس وهي ا دې لګي پاره گزار کړ ځان بچ کړي او مرشد دا غوایل زبشته وای نه مال محسین بن سبیل دی خدا عمل که ذان بچ گئی نو پده لار دا تاوان نشتی دا پکی فقهی جوزیار او بسن او کی دابونو کشتی اندر بسن بلا فقهی جوزیار او پده کزمین جاگڑا دا مونگوائیو لا تبتلو اعمالکم لازمان نفلو بشرو چه مند شورو کو روزی شورو کو سر پیرا سوا لازمان نفلو بشرو دا فقهی جوزیار زکا لا تبتلو اعمالکم ابو حنیف و مالک شاکیو احمد ویش نا لازم په کې نشتی اصلي نو ټول ان نفس له خپل نامه دار دي کوي یو کار کوي مال نفس له خپل عمل کوي په الله د منامتیا کوي د استوان دی واره دا اختلافات دي د فقهي مو ته ګوره آیات په سکه نازل دي
اوری پر کس تکی نبانی پوشوی الفات قرآن تگورا پیری کرو بس سوچ کرو کن اللہ بخون کے دے محرمان سوچ عاجز کی محتاجی ہو کر تنو ہر مسلمان محتاج دے او محرمان وَلَا الَّذِينَ وَنِشْتِ بَاقَ قَسَوْنَا تَوَانَ اَمُلَامَتْيَا اِذَا مَاتَوْا كِشْرَاشِ لِتَحْمِ لَهُمْ سَوْلَ سُوَلِي وَرْكِ تَي بَار كَ بَسْوَرَ لَي بَانْدِي دلتا نقل كي وقو قسان دي دا انفارو دا بني عبد ناوخو نمو نمرا غصر دي پلانكي او پلانكي او پلانكي ما قلت تاوه لا عجدو ما احملهم عليه زنمهم شاقت تاسو مباركنا پا تولو مبكون بيروان شو بچراش جسو بجهات تيل دلتا نقل بلغني ان بنيامين او لقيا بالعلا بما قلهم مبكاري وذي ولا جاري ومو صليو فتا صلي نشتا نتولو وبشي واعملهم تفيزو سترگی داگی بایگی من الدمعی دا وجد ووخ سترگی بایگی خواه ووخی بایگی نمو سترگی بایگی ذکر دے دسو دا محل مراتین حال دے مبالغه دکن سترگی بایگی روخونا او حضن دا وجد غمنا اللہ ایدوها انتقون چنومی اغشی چی خرد کی بلی لارکی دسترلی پا انتظام کی دخوراک و دسترلی پا انتظام کی فوصل نشتی دی خلق منو حرد نشتری معذوران مریضان او بخت انما السبیلو لار دا ملامتیا دا معاتبی و دا معاقبی پشادا فدی بوردی و اتوش ملامت تکا الازین استازینو کسان جا خواڑی پاپا تکیتو کی امرنیا او دی بی دی مالدار دی والی احبا تارو و تما وجود دی قائل خروج ما تلیمشی گول شندری رضو خوشالی و این یکون من خوالفی چی پارشی دا خسرا چی رسو پالکنی دی و تبا اللہ لقلوبی اللہ دی بزنو نهر والے و دین پوری یا تدرم علیکم بیان دا عذر پیتا تا چی ترا فش ایزا رجاتا دو ساگسی واپس آیا بیاو دا عذر کی گنا چی کلا واپس تاسو اغیر قل لا تعبیرون تا عذر مبین اوی لن نؤمنکم مستاسو تصدیق نکو ولنکو قد نبعن اللہ من اخبارکم منتا اللہ خبر پی دا خبر نکتو سوی پیغمبر خبر دے نمائی ادادی بڈی کوئی لی قد نبعن اللہ وعنی خبر چی خبر وی وقتی اتاولی وقتی خبرو چی وی آوٹک دا نو بس چه وحی ورتوشی جو خبر شی چه وحی نئی جو خبر نئی خوشی داس مو ایسی بس هر خبرو او شرک جو یو تکا یو نو بس آلی من غیب شی خبر نئی کن خبرو اینا خبری بولی کن قد نب اللہ من اخبارکم وصل اللہ عملکم اللہ بس تاسو عمل این ورسول بے این بیا بلا سو فس کیگا آلی من غیب و شعرتا خبر بدا سنر پاگی دا سو عمل دیوس دلتا بحث کئی دلتا خیطا بدین بحث ونکو و دوم علمی چی وسیع اللہ عملکم دلتا فائل مقدم و معمول ورستے او رسول ہوئی چی دے دا معمول جا فائل ورستے شو او ما پا قول دی مکہ شو دا ولی لئیزان بی اختلافی دا اللہ لگل زان لری او دا پیغمبر لئیزان بی اختلافی دا حالت ہوئی تینی و تفاوت اما تک دین و قول ورسول الفائل پر اقول کی ولی دا اللہ لگل یوشان دی او دا پیغمبر بل دی دلتا دا ولی زیو بلا صفحة كشكوما زخو تعليق يوم اگم تاسطا دا وزاحت فتكم قيل سما صفحة كيو بلا خبر كتا دا كتا دا فسأل الله عملكم ورسول المول انشا كم زمرون دي فيغنبر خدا عالم الغيب ديني فسأل الله عملكم ورسول ماني كنين ما يزا فسأل الله عملكم ورسوله والمؤمنون ايمان داري ميني ایماندار عالم الغیب منی کنے منی نکوے منی منی یہ نفس دوائے پڑی کوٹا کی دنسی زخو نیم کمان نتو خواہ مومی نی کنم وائے نیم کنم وائے سفاو نیم کنم سدی جواب دے وائے اکتے ایز مومی نیم جا خود خبری کنی وائے فما ہوا جواب کن فما جواب دلتا مراد دوائے تل عملنا عند جب اعتراض عليه وعلمه علما جليا او نسبت في غمرتا لان الله تعالى يخبى ذلك عليه ويطلع ما اما بوحي او بغيره الله بخبرك فوحي او بغير وحي سپوش بخبر مالي من جواب ياد ترى چر دوکا نشي کل دوکا کئی سوکو نزان توقع دا الله عادت دا دے چه خلق خبره بیاوی اخرج احمدو تقصد رسول ایمان دارو بذکر کافر تم خبر لیگی و چونکہ اعتبار کو ریخ کرنے او دا مطلب نہ دے
چی مومنان نمراد پرشتی دی و پس رواز مومنی بعض المومن بالملائکتا چی عمل لکی ولیس بشین دا پرشتی خبر دی وی غلط و مثلو بل ادها و امر دغسی بلکر ارتخ او سخت خطرناک امامی وی امامان خبر دی اعمال والکی یقیت بی کل اسنین و خمیسین دیوی دا خبر غلط دی پس تاکی پیغمبر طولان شوی دا تولی خبر غلط دی پندر صفحہ کی زمان پر کتاب تیرا ہو گورا دا تنخی و رسول یوا او زرده تاسو وفشی عالم الغیب تا عالم الشهادت تا اغا اللہ جد اخکارونا ما اوتانا کمشی غیب دے نو آغین واقف دے اللہ ما اوتانا غیب دے اللہ نا غیب نو او شهادت مانے ما اوتانا شاید خبر دا سلور باقی تاسو عمل کے بدل و آخرون مرجون و منهم قوم آخرون مخی پکی هم آخر من صومی هم آخرون مور جونو سکرشی دی امر اللہ پیسالی دا اللہ پا نارا سوک دی دا سو کوئی حلال دے کعب دے غیر مارک مورار دے دربی دے او دا نقل دی دا صحابہ اونا دنے باس و کمبال صحابہ رسیو لی امر ما دا سخبر دو دے مع الحم دی لحاق قصد و پلے میں تصر لهم او تخلوب نفات نو وحاشو دا مخلصینو تاغی پیغسن او متخلقين رالو ديتانا زمان مدري إلا الخطيم من غلطيشي ولم يعتذروا ولم يقلوا كما فعلا أهل السوء استوى على ذات رب نزانا يكن لي او في غنبر خدا خلق فيه زانت پسند كي خبره بسخت تقرلا لك سنچه بتخبر شي فتقاب الله ووقدوا خفا عمرهم خمس لا يدون مضى طرف فانزوز رجل سفاته خبر مدري شي سبب ندابة الروان دي نداو آخر نور کسان دی مگا نور کسان سوک شو ماری باپا کے آغا صحابہ کرام دی لکا عبداللہ ابن وی یا دغسن دو ویدا نور ویدا یا با اللہ عذاب ورکی او یا با قبول توبے کی او داولی داو سوئی و انما شد علی ولی اللہ سختی اوکر بری مخلصین دی جہاد پر دی کفائی دی لکی چین بطال پی رغل اول بغفی دی جہاد پا انصار و خاصتا فرض آئے ہیں بیعات کرے ہو او دی شاعر اسے نحن الذین بایعو محمدا الجہاد ما بقینا ابدا فرض ہے اس لگے ان کی خبر نور امر اورے کنا اورے وہ ہؤلاء من اجل ان تقوا انصار کما شنو پکان تخلف کبیرتن دا رست پر دے کلی گناہ کبیر شو ما ویل خان دا گوی ما تے کرے تو پر کتاب دی اٹی مو آئے کنا دارو لمانی نقل کین تا سوائے کنے او قرآن شتے کنا لا تولوهم پر شتے کنا نو اسی بہر تقدیر سخبر کتاس مطالعی کروئی نو پر خوش اکتے نا کما چتا پردی خرکتا او کتا نتا گناہگاری او کاریو کتا ناغی دوا نوی کما او تاقلاو کتا گناہ دی او غیب نتا او ستاق پلی کم دے پارشن دا خو بردی تشیر دا دین زمان بلده نو ذکر مراسی باوش نو دلتا تکی صفاتی دی اشتیار هو باللہ اذا انقربتم الیہم جنا سوا پسا شریطا چه مکتوارا وی نا دیدی آنو انہم اجسو دا گندے او جزا او زید اسیو جہنم دے جزا بور نیدارا جزا یو زمان جزا بما کنسو قسم پریتا تا چه تر دعانو چه تا خوشحال شی تا این تر دعانو بتا تا خوشحال شی سنچ دیوائی تا اللہ منرا دیکی گی دا قوم نا فرمان العراب اشد کفر دیہاتیان چه دی نسخ دی پا کفر کی عراب سکان البادیا او چه وین جا بسوی عرابی عرابی و عرابی زنگ پتا نکو تا اعرابی و اعرابی نا عرابی ترسم نرسی بکا و اعرابی کیرا کسی میروی و ترکستان کفرن دول دا کفرن اشد دا کفرن ونی فاقن دول دی منافرات دا خالیو جائی کی کمی بی لتوخشن و قصاوت قلوبهن و عدم مخاطف الحکمت و حرمان استعمال قرآن سنت اوینا و پی الحدیثی علی حسن ابن عباس منسکن بادتا جفا اما یلو کرو سیجی نو کلک بشی و التباسی دا غافل چیخ کارنو کئی نو غافل بشی مل سلطانا اوپلتینا بادشاہ رو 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 داوی غلب الشر و طغی بادیوں کی و الطبعی سراق
او لبون ملائک غمی دا پکشو او دانا چه هر یو حدیاتی والحکم العرابی بما ذکران من بعد وصف الجنسی بی وصف بانی افرادی دسینا چه هر یو دیحاتی دیحاتی دیتا سویلشی منطق دورتا محمالا وی اما محمالا پا قوت تسکی بی کناحو تلاشی وی دا لام دا جنس دی او موجود دی پسی من دسکی دا عادی زیینی که بعد افراد غیر معین نجل شور و موجود اصل کی لام دو قسم رے تاسو خبر ہے لام دو قسم رے نو کوئی سرور قسم رے خود دو یو تلام دا عادی خارجی ہوئی یو تلام دا جنس ہوئی لام دا جنس بیا تخفر کو کے درے تقسیم اگر خالص جنس ہو نفس جنس نو منطقین تو سوئی آغی ورطا موجود مفرق و دمائی او بیا رسو دا غیر بل لام دے نو اگر لام دا عادی ذہن دے دا قرائن پوچھا او بل لام دے ہم دا عادی جنسی ہوتا رشو لام دے استغراق نکہ قرینہ دا جنس موجود ہوا قرینہ دا جنس استغراق موجود دا استغراق کہ اس قرینہ استغراق نو عادی ذہن جو عادی ذہن کانا دا بڑی خالص جنس دا لام دا جنس و ایدارو لائق دی اللہ علمو جزان پوہ نکلی بے اللہ علمو حدود ما انزل اللہ پا بندے دا ہر احکامو چا اللہ رہے دی کم فرائض دی کم جہاد دے کم فریقی دی اللہ واقف دے حکیم دے ومن العرابی بعض بیاد عراب ونبیاء جنس سخا بعض عراب دا دی ما یتخذو اغتو کسی حاصلی ما یندقو حاش خلقی مغرمان تاوان ویداخو زمان پیسی تاوان شو ویترد بسو خیال ساتی انتظار کے دیکھوم اے مسلمان پتا سمانی الدوائر دوائر دا دائرے جمع دا دائرہ مخیماویلو ستویل اشی اگر سطح دا چیداری خالص پمن کے کرخا نکتائی او دائمی سے کرخلا شی دا سلا رشی دیر دا چورا شی غیت سوئی محیط دیر چافی رو چو بیا غیت سوئی دائر سکوی دا سطح دا سکوی دا حیعت تے اختلاف مطلب ایسا دے پسلمان یو مصیبت رشی و سڑے گیر کی نه انتظار کې پتا څه د مصیبتونو ما عليهم خیرې کو ثابت دي په دې باندې دا څو هغه احاطه کوم کی بد دا اسم لنایبتی بن اصل مصدر کل عابتی والکاذبتی را ده والله سبحانه علی ومن الاعراب باقي هات یې من یؤمن بالله جو بالاخره دا په کې بیا دي شو ایمان ورو په الله ورو سي مر یتخذ او حاصل یو ګرځوی هغه چې خدای قربات قربات ته قربت چمره قربت تقرب دا گرزئی قربت این سبب دلزے کر خرج کوئی نہ ہو قربت گرزئی نو گرزئی سے مطلب ہو این سبب دل قربت گرزئی مال یدخل عند اللہ عند اللہ منی و صلوات الرسول او گرزئی قربت او گرزئی صلوات رسول سبب دل دعا لرسول صلوات جمع صلات دعا نو سبب دل دعا حدیجینا و ایدام اسمدہ سکتہ زکاة در کی دعا و تکوا او جنازات دسی رچ اللہ مسلم ہوئے فقط قالو لا يصلى على غير الانبیاء کو رضا یاد لگا زمان دغا مسلک تے دڑے ہو الصلاة على فلان غلط بخان البت علماء لکی جی تبعا والصلاة على رسول اللہ و آلہ و اصحابہ و آلہ والصلاة على صحابتی دانت بے اختلاف مخلوط حجمیر تنزی خلاف لولن صحن نوی کی جاسکار اصحاری تنزی لیکن پا خطبہ کے دشر اشباب لبیری من صلى غيره اسما نبي مكروه تنزيه نشرت اهلي او صحيح في نمبر خلاف الله صلى الله عليه وسلم دا حجتنا ليه دا في نمبر خلاف الحق دي تشالي ورقي جو اللي مزرقا كما تنستحق هو فلهو ان يتفضل بي على من شاء الدعاء وليس الغير من الغير وما السلام لقاني في شر جوهر التوحيد للإمام الجوهيني دا فرمان صلاة دي نفغائب ابن مستعملا يوارد فرانكي عليه السلام بنبي الا پیغمبر او غیر انبیاء او ملائکو کی مهم نوی پلانکی پیغمبر علیہ السلام پلانکی پرشتا فلا یقالو علی علیہ السلام بنوی بل یقالو رضی اللہ عنہ او برابر دی پرے کی جوندی او مر الا بالحاضر پر قد السلام علیک سلام علیکم سلام علیکا و هذا مجمون علی انتہا اقول ویال ابن حاضر السلام علینا و علی بدل صالحین و سلام علیکم بیر قومی و الا هم مشکلون السلام علی بدل سلیم تنوائی و ایتاب بزرد انا شما نور بکیتا پاشو بیا روان دے سو مقال قانی وقال قاضی جاس اگر جی محققین وی مؤمنین ویلے ما قال مالک و سبحان وفر غیر وعلم انو یجب تخصیص نبی و سال انبیاء بسولات و تصمیم لکا سنچ اللہ بتقدیس و تنزیم
الله جل وعلا شانهو الله تبارک وتعالى دا بلاغه دا پاره اگر چې عمر کوم ځای نشي کنه په او د سپیر عمران لپاره السلام السلام ويسلم سواه بالغفران رضي الله عنهم ورضاهم ويكون ربنا اغفر لنا ولاخوان زان لفرا دا سر اول دا شيغان په بعد اي موقي راح كري نسوي علي عليه السلام حسن عليه السلام حسين عليه السلام داوي ابو طالب خو اكثر علماء مو اتفاق ان قلت يا خير مسلمان من بي انبياء وسجين ولا يخفاك من برحان لو جزاو ذلك في غير الانبياء حنا دلوي زيلا شيء في عمل كيف ذلك الحديث من او كرات تشبيه بحل الله مقرف عندنا او المشاهد فانا من المشاهد بيكي بحل بلا وصلا اندام فكير لكن مطلقا بل في المظلوم او قصف كي تشبه بهار تقديره داعي ومسالات دلا دا بلاشي فبه حقيقي ما يوصف حيال رفض كم جلد عمر دي دا عبدالعزيز فبارك رازي دا عبدالله ابن عباس فبارك رازي فعلا دمانه كي بخلق و دا چه نمونه رس قندل بيكوه فمين بار او دا چه نمونه رس نو علتا بي علیه الصلاة والسلام بي نو عمر دي دا عبدالعزيز خط وليكو فخفل حكومت كي چه غير دا تغمبران علیه السلام و دا پرشتون پا صلاة والسلام نو آئه نو دا پارا برازي عبدالله البت زمو علماء پر کمیم سی بیوٹا کے بلا مولو قرم اللہ واجحاہو دا حضی علی دوستانا دو ارزیاد کی پر دوستے کرے انتیاد اس وائی دا خودے دی وائی خودے پر کی حال دی پیغمبر دی لٹو نگور دی وائی خانا دا پکی دا بشن او دا سی پکی ہم دی چی دشمنی تلی دشمنی کے انتیار تلی دی کندلے ہوتا کور مبیر پر سرمان دی نو دے دوار پر ایمانس کے من بل بخوا محبت بہم کو دوستی بہم کو او چتا ہو بید اقبل حیثیت دانا البت سنیان لگی دری کرم اللہ وجو اگی با قبح اللہ وجو سوزد اللہ وجو اللہ ری مختور کی نعوذ باللہ اللہ ری سپک کی داری پر مزیکین سوید سوزد اللہ قبحلا کرم اللہ وجو اللہ ری دار مختدر من کی نو دا دہر زمانے کے بحثو ندیخا خوارج و تکاکے ہوئی روافظ ہوتا بل طرف ہوئی او نواسق خواہی ایمانس کی دسی نواسق پکی ہم تلے سیارہ دا حضرت معاویہ دا نصرہ و خرشرش ناریم حضرتی دا غطاس خبری پی خواہ مروان یوزر صاحب ابن بیوقات رسلو تو وہ لکھا انزل لنے کہ ہاں علی سیب تک انزل لنے اے ماں خدری خبری ہوئی لاغا خورا خس کنزل لکھو لشو بار تر دیر اصلا خبری زیادی ہو گئی خدا دا خبری بنینس کی سلام و قلان چاہے انداز ہوئی ها قربت اللهم واورا دا دو اغان استاج دي دا دو اغاني قربت اللهم صلو دن زکت تي دا اللہ صلو دا دا اللہ شهادت شو چه پیغمبر دعا وکڑی دا صلو دن زکت شو اللہ بیدن نکی بخبر رحمت کے بیشک اللہ بخون کے مہروان والسابقون الاولون مخی و رنبی مهاجر انسوار والذین دو چه مخیش نو رنبی نشو چه رنبیش نو مخی نشو نوسابقون الايمان بلې پوشي ایمان راوړې مخکې دی په ایمان کې په سرعت تر ایمان راځل دي او اول دی په ټول نه کو کې سابق هم دی په ایمان کې او رمبي هم دی په ایمان وغیرہ دا بیان دا غټ مسلمانانو او د انصارو هغه انصار چې هغه په اول ځل کې بیعت کړې دي نه پسند یو لسم د بیعت کې و کسان پا درہم کی بیا دولس کسان پا درہم کی بیا دوا خفی او اویات نسڑی اب بیا پیسو نگلی چلاس شئی مدینے کی قلق و دیخ ہے واللذین اتبو ہاں کسان چی داری تابی دی بی احسان دا بعد تلبس کا تابی دا مخکنو دی او پیوستی دا احسان سرا ورپسی دی پاہی پسی او بیا فختر امان خامل کری دا قید یاد تھا یزید هم تابعی او حجاج هم تابعی مختار هم تابعی لیکن حجاج متلبس بالاحسان نری یزید متلبس بالاحسان نری مختار ابن ابی عبید شخفی متلبس بالاحسان نری ظالمان دی ناکار خلق دا بی احسان چی متلبس بالاحسان سرا یو ترجمه راشتو او بلا ترجمه دا واتبوك بإحسان
تعبیر مخکنون دی باپ ما دا پی پی احسان پخو اعمال بلاغی تعبیر دلتا حریح حمید بن زیاد ہوئی ما یوزر محمد حکات قضید ہوئی تمانا خبر صحابو فرما لائی فرمز کی فتنی اللہ اٹھول بخلی جنس اللہ جیدے تقیتا ایت محسین مسلم مات بے کم دیکھیں بیتناوری والسابقون اولون واللزین اتبعو فطالمون وجب الجمعی اصحاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم الجنہ والرضوان وسرطا التابین الشرط ایقدو بهم پی اعمالی محسنا فصابو پسی پخوا من ولا یقدو بهم پی غیر ذالک فنور خبور کے با کدارین سخرشی کمزوری پائی بناو او یقال یتبی بی احسان پی القول تعبیب و ایداری بی احسان پی احسان پخوا اینا پائی پسی او ناکار خبر بنا دی ندی وجنا خیر القرون کی لغدن ندی او السابقون سبقون الايمان بالله واليوم الاخر واتخاذ من القربات او اولون دي فنوك ديكو رضي الله عنهم اللہ دي خوشحال ره او رضو دي بخوشحال شي خوشحال دي دا اللہ او دلتا احادیث پیش کوا دا صحابو مبارک او نور دي خبری کوا تابعین و بصیر موت بصیر شاہ نور دي خبری وعادلو تاقیر اگر فار جنتنا شیدان دی اینونا میشہ پتوسیگی دا دکان دی اس کو تاسو را اعتراض ہو شو چاله ک تاسو بیا وای ته خو هیڅ پلان کې چل پلان کې سوابی نه نو مې دا ماوی کله قران کې شته ماوی دې سوا حدیث کې شته بیا په دې وخت کې دا خبر یاد درا چې منبر ته خېږي نو ولې دا خې باندې کې شروع وکړ کنزل ما شروع بر سپکو نه کې ها که چې پراغلا نقل وکې دا ورادي په کوم ځای کې تو علمانی به نقل کړي نو کتابونه به نقل کړي چې کوم وخت داری وخت راغی او خبره نقل کړه او بیا پسی دسی ور پسی ایک ایک امو یو زیک راب یو پسی که ہوشو نرشو او دی منبر سر تخیجا و دسی شلشی و دسی دا بارکی و من من حولک من العراب بعد بحر شانا استاد خواش شاکلوسی کی دی حتیا منافقان من دی و من حل مدینه تی او پا محل مدینه کی مردو کلک دی پا منافقت مرود علا ما ذکرو علی بن عیسیٰ دستوی یبلغ الغاية التي يخرج منها چه انتهاء تصورسي کی مولو اصل کی خالقی دو دوانے چه پانا پکی نئی دیتا موئی او دیتا ہم ویلے چه بدماش غندہ مردو علیہ لا تعلمون تا خبر نئی نحن علمون تا خبر اس پر حال کمانی ہم بحث کوا چه پیغمبر خدا سلام عالم الغیب دے حد سن خبر دے لا تعلمون تا خبر نئی سنگ ہو جی خبر نئی او زده خبریم او زده جواب بکی دا براسی او بیا بل اعتراف لحین او نبسی کوا شای علم دلتا ممانا معارفت لیکن یہ مفهول دلتا علبهم لا تعرفو او نحنو نعرفو او بیا اسناد لمعارفت اللہ تکیلیشی کنان دا بتوائی او اسناد لوئی ممانا معارفت الا مما لا انبری ان یفوق بی و این مهم بی من وحاما لا سیما در قدم مشاقر داری من بیا پکی دا ابو حنیفہ لطیفہ بیا دوہا امام ابو حنیفہ دا ابن حبیرہ پا زمانہ کے دا مروان الحماد حکومت تے کوپا افریخ وزلہ لاش مدینی و مکی تا نو ابو حنیفہ رحمہ اللہ شپک کالا پا تشیدلتا شپک کالا چی صفر دا مروان الحماد حکومت ختم شیدنو دا بنو عباس حکومت را غلنو نگران نو مالک درست طور سید مالک سبق ہوئی من المال كم كلي بيد الكوفي الكوفي لا يوفي الكوفي خلق وعدي سرطا نرس امام مالك ام بوشو ام ابو حنيفة ام بوشو ابو حنيفة قاموش جواب نوز يو سات تير شو سلح شو تاسو كسو بشي دي قرآن نيوحي سووي من الموي زبيوي من المطيوي وي ومن المدينة مردو على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم شبش مالك ويواعي كان ولي بيا سلاش بيا راغين فلقد يغدرت نو مالك غلش فوش كان ناچه ما تنبيلي كستادا مطلبش دكو بيخك وادا ما تقريرا حسين تيويلو شراشا خطوني بس لگر ایک هزار تقريبا او وطن دشه ده و خالات دست ده و فصل فخشه ده متعاد مطلان که او آده جاتنو سخت جاد دسته سایم تلات
دغه شانتي په مدینه کې منافقان دي نکار سره منافق وي یوتم پکې ا کنه دې زړه ته کوم وته زړه دې مته کوفي ولاي په داخل جن دل کوفي یا بار کوفي ولاي او کوفي به کړی کار نو ما وته کړی نو جواب وشو سپورشه کوم مطلب باندې دا لطیفی مشران کې یو بل طرف غب شپ لګای او بیا بره کندن منظر نه کوي ها ابو یوسف رحمه الله په دربار کې دیو قاضی خدا ته کړ مالک راغی مالک ابو یوسف خبر نه کوي دا خبر قابل کښه سره سید اعظم قاضی خدا دی ها ابو یوسف تبوس کې سره په مانځ کې خطا شي ګن او نو سجده صحابه څنګه مخ کې اوس یک زیاتې کړې جو مخ کې وای کوي دا اوس دوی کوي ته کنه کړې مخ کې وای کوي ته قاعده ول دی پاتې شي دی په ما سره نه کوي اګه زیاتې کړې درې سجدې اوس بس یو بیا دې مخ کې دا اوس دوی کوي مې ته دواړې کړې کومې زیاتې کړې کړې سبا کې نو ماری کړې شي نو الشیخ قد یخطئ فلا یسیئ ولا استاد څنګه دې کله خطا شي بیا هغه خبره کوي شي مالک وان کن دے کنس مشر سڑے دے یہا قضاو ان السلف مشرہ مبسی المجتہد قد یختی و قد یسی مجتہد کل خطا کی گورا آغا بھی دے خطا سے و دارت آخر چوئی کل خطا کی گورا ویدہ سے خلق و پڑک پڑک وان در چم آغت سے ویدہ سے وی مالک روان سو یہا دا جزا امن لم نمود ما آقائنی دادا کچا پتا کی رزوانو سر منازعی گئی ادھا مخفل اللہ سر مرد نشی مطلب ہے کہ مشعرانوں کی داتولی خبری پر ایک جبت کب کیا ہوئے اس وئی وصل اللہ بالآیت چفاکار نوے چی اقدام کی اصرے پر دعوت امور پٹو مانی دا عمال دا قدن و نفیہ رئیس اللہ عبدالرزاق موزے وغیرہ خطابہ صد شان دا قوم یتکلفو الناس خلق المتدین توباسی تانکے بجنت کے تانکے بدوزخ کیا فیضا سألتا حدوان نفسی تبکم دیکھیں وی خبر نہیں علیکہ دا بلنا خبر رضا خبر نہیں او دا بلنا خبر قال لي لعمري انت بنفسك عالم انت بنوان ده في زمان ده كل جنب قسمي ده خفل ده ده خبري ده زان ده لفه يسري لكي ده خلو مخي كوي سري لتي فدر توقي كير جل كما تصني زو خبره كيو يو سلالاغي نزان تيوي زب باقلي دي وبالي زاكر الله ميو ولا سواد ده بريكورد وصيدف ده بريكورد زمای عمر کے حافظ سے وقت ہوئی چیزا پر سر بحث کم پڑی مسلمانی خود چونکہ سوات کے وزن سوات ہے ماں مزا خبر پتا چیزا خبر مطلی خط ایرا لے گرے خط ماتا پا دیو رز میراشو خط ہر طرح چیز کی شیخ ماتا میراشو دگول وزن چی کتب انتقا لے رہا ہے ماتی اصریہ بدا لے رہا ہے نی موتیم سے شیرگر زن تو ستاد نیوی کتب تا پیار نینو بلد وحسو نینو دی چوز آگا آگا لے وزب سو ٹھیک نیشی زمک کی خبر خبر او په تاور شي په دې وخت کې ترخ کې نیو نو دا خبر شل هم دخې ها خبر څنګه کې کېناس نو چې کېناس ته نو ما ته سوي اوس خبر په یو څه کې دا بعض شي چې په سبا نه بحث کوو کوو کنه په سبا بحث کوو پیر بابا ولي اوس نو موضوع څه ما ویل دي نه چې ولې شي ولې شي وینا نه چې په خبره کې چې ولې شي دې قرآن نوی علا این اولیاء اللہ لکھا اپنا رہے مولا مسلم اللہ این آمنو وکانت تقود لہو البشرات اس خبری فچ بایی کو دنیا بکر اکرشن سی جنہ دی نہیں این داخل بشرات ہو اس تکنے پوئے گی مہرہ دا مدارک روا لہو بشرات این جنہ پی الحیات دنیا پی الاخر جنہ دی شروع نو جنہ دی شکل مہشر قید رہو گئی دلہ کو صحابی کرامنا کا دماغ سوال بچہ پر جنہ کی قرآن کو وچ کو سجنه دي ولي دي يره دي کي کجله دي ته مدرس نو ما سي وخت سره شي کړي سره هران جو سم اله دا زمون دل علم دا زمي بحث او زه سره وایم ته اوس کار نشو په دې کار کې چې مسله ته یاد نه یک دې اوپر کې فاضل هم شي اور سره شنه سبب نه شي سره نه جوړ شي مطلب ته یاد وایم خبرې ځکه وایم راغلی مو کور کې راځي نہ درس کو نہ دریس کو مخال آغا تعلیم ہوا وہ مچھر رہی با پاو اکی لکھ لیکن پر سبب سنگ رہے لو آغا معلوم ہوا نہ دا قسم خبر ایک ہوا وحاد آیاتو وَنَحْوِهَا أَقْوَى دَلِيلٍ فِي مَدِّ عَلَى مَيْزَمُ الْقَشْفَ وَلِتِّلَى الْمَغْيُوَاتِ زمان رس فا شعره او زمان رس فا شعره شواغ دی او بال بکرے متصاحب بیاوائی
نوح علیہ السلام ما علم ما كان يعبدون زما سلام دې زما دې قوم سکول شعيب ما انا عليكم بحفيظ ويلقكم حسن لا تعلم نفتي خبرني زدي خبري ازاي في غنز خبري ما انا كنت اسم خبر شو الله في غمرت لا تعلمون نحن نعلم نوح علیہ السلام توي نوح علیہ السلام ما علم ما كان يعبدون شعيب ما انا عليكم بحفيظ ازاي في غنز خبري سنعزو مرقين لسم صفحه رومانی جلده سپاره گوه او زیر پسی پوله نوازو هم عذاب رکم خامخا مرتین بار بار یوزر پا دنیا کی یوزر پا خیرت کی دلتاو ای پیسن پورتا شای ورس بجمعی خطیب پلانکی اپورتا شا پلانکی اپورتا منافق اوی شرمول عمر پارو پر جمع کنو سخاجتو امکی لیا ہے جمعات نوطل نغلش چزغی ویننم او داز دان شرمی چم خلق بوجی ملو را کر ادھا خلق دا خیالو چه خلق واپس دین واپس شو یو سلطی خوشحال شو همارا اللہ منافقان شو والدعا عذاب اول شو عذاب سنی قبر شو بعد تبدیل دان پکے دے بیا واپس شی عذاب عظیم و آخرون نور ہم شتغے ایت لکو بدنو میں اقرار کرے بخپلو گلاغنو باندے دل ترازی پیغمبر را چو واپس شو اخرج البیقی پی دلال علی عباس عشرتن تخلفو لس کسان دی پاری شوی دی فلما حضر نور سسم او سقا سباتو من بسم ووطن زان اتارو بی سوال المسجد او پیغمبر خدا بطلو او رات لبا چوی دو اذا سوک دی اذا جو باوری مرگدی پادشی دستان یا رسول اللہ او قسم خود زان بل اسفلو حتی چه پیغمبر خدا اسفلی پیغمبر خدا زمانی پا اللہ قسم زین اسفلم نی معذور رہا حتی چه اللہ معذور گنی او اسفلی اللہ را ولیگل دایات فا اطلقهم وعصدرو پر رواد بر کرا دی نو خوبی چه وو دی وی دری دی بل رواد کوئی ات دی و بل رواد کی پنز دی او رواد متفق جا بولیو بابا فکی موجود یو فکر دی دری کسان وو کسان اتا کسان خیلی عمل صالحا اگی خلق کردی خا عمل دی جیہادو نیم کردی و آخر سیعہ او نور عمل دی بچ دی پیغمبر خدا نفادش پدی زمان دا خلق تے سوکوی عمل صالح دا غشو چی یادونا او سوکوی دا عمل صالح زمان پنی من دے دا رکھ دا اقرار کے پلی خبری غلط پلی فاہم اصل اللہ ویتوب علیہم قریبا دا چی اللہ الحقین قبول تولی پڑی اس دا جی اللہ پر کی عصا ہوئی عصا ندائی ونوی چی قبل ہو گئی دا اللہ عادت دا جی بادشاہ مکرام دے وہ میر دے سی بوشی او مطلب یې کېدل او هغه توبه دا چې اقرار وکړي بس باش الله بخون کې مهربان دی نو اس پردل او خبر خلاص خود من اموالهم واخر دا غریده مولنا صدقه تن خیرات چه پاکی تو هم دیلرا پدی خیرات مند سب دا پاکی ہوتی شو و تو زکی ہم یاو صفائی ہوگی دلی نو دا تزکی و صحیر دوار یو شیش خو تب پاکی او تب پاکی نو دا پاکی گناہ کبیر و صحیح طور پاکی دن نکا و صلی علیہم دعا جانے ورد نکا و صلات مخی باہا کشو صلات بنوے کپی غمبر وینی ہوئی با مطلب دعا جانے و الحق و الاسلیخبار مطلقن دعا و دکاو ان صلاتك سكنهم بيشك استاد واغاني لغيد پر سبب د اتسمکان دے سکون دے انمانا سبب د سکون دے سبب د اطمینان دے اللہ سمیع و علیم دے دا غزه چې مخت مویل چې ابو صدیق توي کسا حق نشته دي دا کی دا غدو عادي او بيشك الله پاس دین پوي چې الله قبلي توبه درته خپل بندگان او قبلوی صدقه اخلی یعنی قبلوی نسبت تاخد کئی رسول تا او بیا اللہ تا اکرو تکا پیغمبر سے اخلی دا پیغمبر اللہ کو اینا مانی او اللہ تا اللہ و رحیم ورطوائی عمل کوئی پائن لکی اللہ عمل ساسوی نی او رسول هم اینی او ایمانداری هم اینی مانا دنی دو مانا دقشولا چی اللہ بکارک اوی خلق پتی خبری او درد چه واپس باشه تاسو اگه چاہتا چه عالم الغیب دوست چه عالم الغیب پیغمبرم دے نبیائی الہ عالم الغیب و رسولم شکن اندائیو عالم الغیب اللہ و شاہد صبر بھی تاسو لگا تاہی تاسو معنی لگا و آخرون یو بل قوم دے دا پا آگ آخرون مانی عطب خواہ دا مخی آخرون کر شو نو پا آگ آخرون مان دے دا دی خود من اموالهم داغین مخی
دا تیر شو داس یو جماعت ست دی و آخرون اعترفو و آخرون مرجم ارستو کرشوی دی لامر اللہ فیصلی دا اللہ دا دا غدرے کسان کی ماہ حلال دے کعب دے او ماہ مرارب نے ربی دے غرقر صحابہ کی یا با اللہ آگا پر گئی دکا چھ قابل او یا با قبول توبی کئی او دل تمہیں تشتیری براوست صلی اللہ مخلصان اللہ و علی محمد والذین اتخذو مسجدن اوان کسان جوکڑے دے جمعات اتخذو مسجدن زرارن دپاد نقصان سولو و کفرن دول دا کفر و تفریقن دپاد تفریقی دے ایمان دارو و ارسارن دپاد سوکی دا حقزو دا اللہ و رسول خلاف جنگ دا واقعہ بیانی ابو عامر جو سرے دے دا حنزلا پلار دے حنزلا کو صحابی دے او حد کی شہید شرے دے دا پلار دے ابو عامر راحت اخرج ابن اسحاق و ابن مردویا عن ابی حریتا قال را رسحاب مسجد زرار فیغم رضا تیارے کو تبکتا یا رسول اللہ جمعات امرکی دا پار دا بیمارانو دا حاجت والا دا حرش پیچ بارانی اغش بچ یخوی من دوست کرو تو تراشی تا پس موزو کی فیغم رضا و تنگیلے تو پس سفر روانی مو پا حال مسعود کیا کما او کما قال اسلام کلاش مجسال لرا بشن موزو کم چو پس شو دا سفر روان زی اوان یو غیر ال تکوش لدیو دا مدینی پا مسکی دو گینتے لار خبر دا جمعات مطالب دا آغیر دا مالک بن دخشم دیو تند بن سالم امان ابن عبی روز آغا عاصم دیو لیگل چلار شدر جمعات تا چی احل لاغی بغاریوان دی وی نڑوی وی سیر ای گرم دلال حتی جرد بن سالم تا جماعت تا مالک دی مالک مرد دی مات اندار رو کئی زور دا لکور دن نشو او رواستو یو لمبا راو غستا دکجوری و سانگا او رو پک دن نکو بیارا اوت دوارا مندی والا دن نشو اپا دیکی احل دی وی سیدل او وی نڑو خوارش خلق قرآن را ری جو رو اینکی دو رس کسان دی خیزام دا خالص فی یو تند بنی عام دی نو او دا غلق کورو جماعت دور شیدی او دی المسجد عباد بن حنیب سال عبد الحاتیب ودی عبد ثابت زامن دا بنی امی اوغنیه بنی امی بن زید قمیلت ابو ایلو بابا میعت ابن قشیر ابو حبیب بن نازار حارس رضا عامر زامن دا مجموع او زید نوبیل او حنجاد بجدح راول بغوی دا حدیث سخو لبینا کما قدر ری بسانت نیشت ری جماعت چه اوسیزن وحدمو ویداغین ایران جوڑ کو دلتا وی وذکر البغوی من حدیث من ذکر السالبی کما قال العراقی بدون سنن ان نبی اسلام امر بعد حق مسجد وحدمو ایو اتخذ قناسة ایران جوڑ کو یلقا پیه الجیت مردار اتکا چولیشی وانتن ببوی والقنوط خزلی یہانتا لأهلی لما انو اتخذو ذکر پدی وقت ابن قیم سے فل خصص رئی او زاد المعاد کے دیر وحسن دی تا جمعات جو شیر پدی کے بسجد چاہتا کی اللہ تا وہ چونکہ نیت خراب دی قرآن کا نوچہ سجدی پر کہ غیر اللہ تا کی نہ بورانے کا نہ بورانے دل تا بسجد اللہ تا کی نیت خراب دی نوچہ سجدی پر کہ غیر اللہ تا کی انسان چلو رئی وہ دا گمبدونا او دا درگاہونا کول رانا والغواری سپور سے بخبر کرنا بار بار لکھی دا زیلی کی بر زیلی کی بر زیلی کی بت پرستی او دا قبضہ ٹول خبر ختم ہوئی زاد المعاد جل تین صفحان اللسما شپا گمبر شما سلو سو یو کم ہویا یو پدری صفحاتو مانی جل دیا ہوئی و جل سان کی و جل سالس کی پاہر یو کی در دا قدر یو کی نزان پوا کول نمون بے کو ما اتبعی نکی دا طاقت واری دا بس اولی کئی خان تمہیں نکی خیلی رنگا بیکی مائی رنگا خوئی لکی اخو لنگا کولا جوڑی گلائی بولا جوڑی اخو تے بیت اللہ جوڑی زمگا شعبہ شریف لگے درے تا داتا تلار سے کنا بیت اللہ یل ترخ کردی لو جمعات دیو ہاتھ کردی قد کاوش او پا عرق مانی زمان پا گلاب مانی زم دوم را عرق میں خط کرو زیسل دی خط سیو سو سفیر ہو سو مجد سفیر ہو سو رد گلی ورکر سبا دی جوسیو خیر پکر سبا دی شیو انتا سو طاقت غواړي ګورې یاد درک طاقت په سره نه ور ګورې کار ونه کې شر بجو شي د خیر نه بشر جوړ کې خپل ولا کار نه کې د اسلامي حکومت پر اجازه چې د چا طاقت وی دا د مرض امنکم ممکن پي يغير به دي بل مسته د یو کاری کړي بل د بلستاني بل مسته په قلبه او دل ګورې دا باندې کې چې له کوم مستعلی له دشي ته منډ کوم اور شي یو قبرو هغه دا باندې کې څه کوته ویل شي د کاو دونه دی خو
او دا سیری و تو ادارینا خواه دا غده که سرکی سرا یو میاسه و دا سرکی میاسه و تو میگوارد گل شاید آغا نمو و دا پنجپی زمولان شاگرد و لاول دا آغا مخالف و بیاد آغا موافق شو چه کل مخالف و زمان سرانه دو ملمو زمان دوستو نو ما مالی را تنو نکوارد نو چکم وقتی بیاوی راغ مخالف چو او دا دینا نو بیاو تا مسئله و سوادی سبین دی نو راغ اگر ما نلزام دیگه جماعت دا خطا وستاسی دا اولوی جلسه پک وشوالوی کسی خیال بس اسی مطلب دا یه کنوی مصیبتون دیگه رضاسی وانا که جداسی وانا داد آگر چاکار دی چطاقت و سروی سوگه کنیشی دو تغل تراسی چوانا چی زغل تغل اس بلکول پکار دی قرآنی حکم دی بلکتی کرزا تو در زیناکار مالی حد قای مولاشی تیسن ساکرولاشی مائده خودی حکم دی زبکم مائده توکا طاقت غواری کنا پولیس غواری فوج غواری پولیس او فوج پکار دی نو پولیس اپوس وزم سر نشی نو حکومت واری حکومت اپ پکشتی او کنی دام پکشتی ورس پل ایمان نو حامل واجبات نده حکومت منو واری حکومت پا گوری پیغمبران کار نده نو پیغمبران کار نده سورہ یوسف براشی اجعلنی آلا خزان زو دا خزانی ما دوست پارا انی حفیظ نرین داولی بلی سليمان عليه السلام وي رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد ان تسي حكومة راغا شاتر مناسبات بخوني انك انت الوهاب داغي غولي وي في غنبر خدا توائي ألا تقوخ الرب ادخلني الى مدينة ادخلني او بياوي ادخلني مخلد او بيالكي واخذني مخلد ستة واجعل لي من لدنك سلطانا دسترس طاقة تسلق غلبة نصیر اجزم امر پر پدی پویدو قطع دو عظم چی بغیر دا حکومت نکار نکی نذکر والمسلمون لابد لهم من امام ونسب الامام اهم الفرائضی او قرطبی نقل کئی بس خلیفہ پو بحث کی چی تمام دنیا متفقہ دا چی خلیفہ نیول فرض دی ابو بکر الاسم ابو بکر الاسم کیسان دا غنم دے کن دے معتزلی دیا غوی نا چی خالق تشن جا ٹک دے وی کون دے کنا کئی خطبی کون دے نا او ردلین دی اصو جدو پا مسئلہ کن اغم کان دی نس مطالعہ نکے نس سب اوکو نتے بس ما تخون داغ معلومات جی اسلام کی حکومت شرطشتے نمی ابو بکر کاؤ کنا یا ابو بکر بے کئی خطب اے نکے عمر کاؤ اغم بے کئی اب دیاری صحابو طریقہ کی نگمہ صحابو طریقہ مرین گوا اغیب حکومت کئی تبہ نکے اغیب حضور ناکرز کئی تبہ نکے صحابو طریقہ خود دا کنا چې یې کړه هغه ته ترکه نو په مانده کې مرګ یې پروژه کې مریه په نو څنګه مرګ لري بار تقدیر یاد لرا حکومت پکار دی دا نه تاسو هیڅ دا خبره به کوي پیغمبر کړی دی تبه بیا دا اصفادن او ځان ته تاسو یې مقبول له لیل ازرار مسلمان ته نقصان سي یا حالت مزرری و تفریقا ای تفریقه مسلمان کې اختلافات پر شي و ارسادا و ترقبا و انتظارا لکه تماوی سوق دی ابو عامر والد حنزلا رسول ملائکه لاری دغه دی حزیه دا حنزلا د خپل بیت راسته نه وادي کړي او بیبي چې په شوا چې خاون په ملاس جهاد تا نو گواه له وخت ګورې خاون زما سره بیګا په راغله بیا طریقه دا دې چې دا شی مو خاون تلې دی بچی اته شی دی شی دا لمخ حنزلا وفاس پرشتو لمباو پیغمبر خدا خلاوری تفوسو که دینگی نویش آواز و آجو من دیکھا پجنب کیلا جنابت از دافتاری طرح پل جائی راہب دی عیسائی شیر ویلی بسر موزو گت کی جانی رضو وطن اصفر فلم مقدم سے لمدین اقتان لگو گوئر لاتت سوئے پیغمبر سمی الحنیفت البعزاد من دی ابراہیم او ازف ابی پیغمبر تب پی نہیں او یمع لیکن ادخلت فیہا مال سمینہ پیغمبر تو اتا پکلو اخدر پیغمبر سمی ما فعل لیکن ما صاف دین دوڑے ابو عامر علمات اللہ وکاز بیننا فرید فما اوتا کہ سو دروزین ویکن آدھے خدای دکیل نبہر مرکی بیاواز بیاواز پیغمبر خدای آمین آمین امات اللہ تعالی کاز بیننا فرید وحید فما نیسل فسمع الناس ابا عامل قصر و پیغمبر خدای وفی فاسق و حد سو پیغمبر خدای وی یو قوم نشت دی و حد کی چستا کر جنگ کی مرزب سر جنگ گئے و حد کی لاس کفار مر گئے شو دا سی پہاڑ لیو کی مکی دو ونن کی حوالی چې قصور دسو لاس شان تا منافقان کې سوال جواب کو یحس جمعہ جو کوي کما ذکرنا علی فن الحبری جوړ کو په انتظار دي چې راځي با
پیغمبر خدا موضو کی ممت جمعاتو وما تابو عامل وحیدا بی خونسرین فخونسرین کی آوازی مرسو او فاتش اغش پرده کسو حسنا کی قلوبه دعای قبول شوخا اللہ دی فما ہوتا که در جن سوکوین اگر خدای پتکیل نبہر یوازی پی آوازی مرکی آمین ایک شو بوش شو فا ارسادا او زیادہ سوکر دے او سوکر دا انتظار دے لمن نفا دابو عامر استاقی او داشت دا یوازی پتر کلی حرز اکی تو جی حیارب اللہ خلاب داللہ رو کئی من قبلو مقر جو رو جمعتنا ولا يحلفن قسم بخدا خلق ان اردنا زمغرا الا الحسنى مگر حالت مو خواجه بیماران د پاره او د یخنی د پاره او د باران د پاره او د پاکی او الله گواهی ته لا تقم فيه ابدا مو درې کې پدې جمعه کې هميشه د قيان مراد مو مکوزي کده نور مراد نکو ولي لمسجد خام خاجمه اس سوات بنیاد داری خدر شاید تقوی پر ازگاری پدی خوباکی جماعتو اول جماعت مدینہ منورا کی مسجد خوبا دی اول جماعت مدینہ منورا کی مسجد خوبا دی نبی کسو جرالو خوبا تلاش پدی روایت کی سلیر شروع دی او پسحیر روایتو کی سوال نسو دی پاچ بیاد آئین نروس تراغے مدینی منورا نظر خوبا جماعت چارہ کردے پیغمبر بیاد مدین جماعت چارہ کردے پیغمبر او بیا پدی مسئلہ کے پاس اس سارا تقوی کرنے دی کہ سوک القرآن گوری نمسجد قبار لیکن یہ حدیث رجید ابو سید خدری چی دائر دی زمالہ جمال دی علماء لکی چی آیت رازی پر آئے کرے کچی آگا اس سارا تقوی انداخو بالطریق الاولاس مسجد اس سارا تقوی دوارا پکیدر نشنو ہر جمال چی داری بنیاد دا اللہ پا یروی نانا پکیدر نشنو مسجد قبار پکیدر نشنو مسجد نبوی پکیدر نشنو دا اللہ نا پیالا اپتا بیدا رہی دا سی مست دا پیر استعاری کو بیا بخبر کو دا قوامی پا دیویخی خوری دا او دا اللہ تواب پا دیویخی خور دے دا لپاس بے بالی کو نا تا قواز شیر دیتے کی دی دا فکر بیا استعاری شو خوا سوالات شو دا گویا کی دی بنیاد دا ذکر دے پا تا قواز دا وای دا من دزمک پا دیویخی خور دے لپاس بے بالی کو دا تشبیحات بورا وحیا اساسا من البلاغتی مال من المبالغتی اصو کوئی معت تقوی معت تقوی سو کوئی علب تقوی لب تقوی آخا مخا جماعت داری بنیاد پنے کئی دے من اول یو من دا اول اولا دن چکم وقی جوڑے دے دا اول اولا دن حقو دے لائے دے ان تقوی بیچ دے پڑے کے والے دا کمنا دا مسجد زیرار یا دا ہر جماعت او بیا پر اگر جاگر شوڑو گے کم دے او کم دے یو خبر او فیه پدکی رجال سردی یحبون دوسرا این فخرو جزان شور اپا دلتا یو حدیث تے ابن کثیر کمشتا دے روح المانی اشارتا نقل کرے دے او فا نفتغی کی تکن دے فتلواری کی ابن حجر نقل کرے دے دا بزا خوالا لے نتتو حرو تر جمعی کرے پاکوال سمت لبنی دی بای سنجا کوالا اول پو بوبا دی و جامع حیث البزا تفسیر بی جامع المائی الحجر لیکن در حدیث گولے سندن کمزور ہے یاد لگا خود جمع پر کشتے دا تاسو سکار کروئے خوا مشہور حضور کی دا تاسو سکار کروئے چا اللہ سر تعریب کے فتحارت دے ویمنگا پا ابو استنجا کرو دا پر نیچے کان استعمال ہو دا بازدار پا حدیث کی دا دی چا من کان استعمال کو دا غی نفس دا استعمال ہو دا شتے خود سندن کمزور نہیں لی کوئی ابن کثیر نقل کرے رہے اور بیائی پہ کمزور کیا پہنے دانگی بھی حضرت نقل کرے سنبی اور کمزور ہے کرے دی تنی پوچھ لی لن توائی قطع الحاضر البوغت البزار حدث سر عبداللہ بن شعیب قال سر احمد بن محمد بن عبد العزیز قال وجدتو بی کتاب ابی عنی زغری نبداللہ نزل الحاضر آیت إنا نتبع الحجارة بالماء رواه البزار ثم قال تفرد بن محمد بن العزيز علي زهري ولم يرهم سواه ابن ابنه قلت من هذا الكرور ذكر شيخ العلماء قال كده مشهور الفقهاء او علماء محدثين اكثر خبر دي يا اكثر يا طول ذكر اذا تنقلكم تشتي تاسو بيان شي ابن كثير بس فوي قال كان وفي انك تاسو جامع المساني ده كنت جامع المساني والسنن هو دي جلد كتاب دي باقي بخاري مسلم ابو داود ترمذی مسند احمد او دارنگی مسند ابو یعلا دا توری پکرا کون کردی نا
حدیثونه مستاسو بیا چی دکا حافظه خوشتی او استاذی او سخری ابو الحجاج مزی سخری هم دے استاذی هم نو آغا چی دے نو آغا خو دیر رک حافظ دیخا ابو الحجاج مزی دا غیو کتاب دے تحذیب الکمال مکی یو بل عالم دے عبدالغنی چاگا دا شیخ عبدالقادر جنانی شاگرد هم دے دا مونید ابن قدامی والا سبقیم دے دا ترور دے هم دے نو آغا کتاب کرے ہو کمال دی اسماء رجال آغا ماندے عبدالغنی ہو لگے دو دائی ہو لگو دے پولے کہ تحذیب پا تحذیب الکمال نو بیا پا آغا ماندے صحبی کتابون ہو کلے پر ہو لکل تحذیب پا دے ماند تحذیب و تحذیب تحذیب صدر بوار کمال کلے پیدا ہو لکل تحذیب و تحذیب دے جوڑ کو مازر شتے نو تحذیب و تحذیب کے دا تول دعویان مجھے بحث اپنان کہہ رائی دارے اپنان کہہ دارے اپنان کہہ دارے داغین مختار کتاب تقریب و تحذیب و جل کے تقریب و تحذیب و جل کے سوال جلدہ تحذیب و تحذیب بار تقدیر و تاریخ پر کتاب انہوں کے ہوئے کہ اسماء الرجال پر بارک ہوئے تحذیب و تحذیب دا خطیب بغدادی کتاب دے سوال جلد تاریخ دے اغم دا اسماء الرجال دے مغم مارا وڑے دے سرشتے قتلے مل دے یاد دیتے ہیں ملنا سبا یاری سبا ہے سلور سوال جلد آگا دے او تر کو حفاظ کم دا ناغا سلور جلد دا او تکمیل داری یو جلدن تینزه جلد آگا شفا دام دا حفاظ و چکم حافظان دا حدیث تی یو پائے کہ ابو حریفہ تحافظ ہوئی اور تحافظ ہوئی مورتوائی نبوئی او زہبی تا خلق سوئی ابن حجر ہوئی محق و رجال لے محق پیجنے زرگر تر یو کانے لی چا سردر کے شک راج دا سردر دی کنی نسی پی امجی ایرے کا سردر دی ناوی تحذیب تا خلق سوئی دا شم نرطا شم دین زہبی تا وی دا زہب و رجال لے دے سردر دی محق و رجال ناغوی ترکو حفاظ دا حافظان بیاداش امو یا پی نپوی ابن حجر وی نپوی گنا ما پیشار کن فلی پوشنی دا قسم خبر یاد واس دا خیام تریس تا خیام بیر آزی استنجا و افضل من اختار احلی ما زم پر یوتن کیا بلا خبر چی استنجا سری بیل کانی وی خنسن چل بای و استنجا نکی کو بو مانن دے وی دوار جائز دی بیل جمع الماء والحجر و افضل من اختار احلی ما یوازی کان استعمال غم کی گی یوازی بو استعمال خم کی گی کنوری مولانا بنوری معارف سنن کی نقل کری دی یوازی پا استنجا بیل کانی دا غیر پر محادث یوازی استنجا بیل وہ دا غیر احادث دا جمع دا پار احادث کمزور دی وہ اس طلب و خلق اکثر پا دی متفق دی جدا جمع کشی نکا چاہ و نکلا نو کاری وہ شکو یوازی کادر استعمال کرو کان استعمال کرو نو استعمال کرو کار شوی فقی تلاری فلا فقی کے سوایا دومره پلیتی وی چې د دې ورغي وی امر وی نو پس موږ ونه شو چې زیات شي د دې نه زیات شي نو فرض دین زل دومره شي واجب دی دین کبي سنت دی او د دې نه شو د کم دینا چې دا مقعد اندازه فن دومره سم کړه نو په دې کې پاکي سره چې کانی نو دی پلیتی خو لري نه کنه کم شي نو معلوم دي کسر کې پلیتی نو مستی دا خالص نه ثابت شو نو دې نه وستو دا یې په کلیاس کانه مغرب وا استعمال ہے خوڑے خم پی آوازیو کو استعمال ہے خم خم ٹک شوا اب بعد مشانوں پر کنسی دی چی آل تردتریو مال بستان تا ما پسی مند نکاو دکا چی آئی کانه نی استعمال ہے نو کانه وزر استعمال دیو شن بس مند نکی گئی نو زمان مطالب سے کہتا تب ہم دا سی ہوئے جائز دوار دی او غور اکار کو دغا دی او دے کے سجد زان پاکوی دا سنا دا گونا ہون دا خسال مضمون دا مجازی مانا اګه د حدیث اکبرنا او د خواصو په نظر ټول لري نو په دې کې بعد حدیث زیات راځي د هر ګندګۍ نه ځان پاک کړو او الله ګوښنی المتطهرین ځان پاک کړو نو د المتطهر ترجمه چې دا ک طالبان ګولې درته شي چې عقیده خوي بس کار خره چې جامې ښایي نو خیر ک جمعه ښایي نو خیر دی ک کمره ښایي نو خیر دی چې متطهر یا کړه خو پاک دی اګه د لندن او مغرب ته بس صفای خشه دی دا جمعه صفا سره تا دا کور صفا سره تا واقعي دا شهر څنګه وي پای کې بحث مکو مجھے عزت کہے دا دوار با عزت کہے ہم عقیدہ باگا کا ہم جائمی باگا کا ہم خلان با او خواہ بس کوا خواہ خواہ کوا دکش بھی ہم مردہ دا جمعی فرض مانے وی خلقو تا چی دا رضا راشن ولان بای کنا ولان بای خوشبوی پورے پای او دا مجھے دا جمعی فرض مانے خواہ مخواہ زفائی دا ظاہرم پکار دا صفائی دا باطن اگر چی اصل صفائی دا باطن دا خدا هم خشیر دی دا هم خشیر دا تکا افا من اصل بنیان ہو اگر سوچ کیری خپل بنیان
آبادی د بنیان مراد مبنی بنیان خو آبادی ته مستری معنی د بنیان معنی آبادی خپل نه بنیان شی آبادی خپل علا تقوا من الله فتقوا الله فطلب د تقوا الله تقوا الله یرا مزلته په طلب د تقوا وری مجازن دی لپاره چې دا د انسان عمل شي او پرزا دا اللہ پتلب درزا دا رزا خدا اللہ صفت او تقوی دا من یرم فیر دا اللہ او پتلب درزا دا اللہ خیر وردی ام من یاغسو اسس چکیری بنیان فل علا شفا جلوکی ها تمثیل لگیا چرتا دی خورگوتا خورنتا سندن تلاش اول توائی سند دا غلی دا خورگی ناغلی دا او داس دا غار دا دین دا سمکے ولی دا او دلتا یو کمر دوشے دنگ ہوندی کمر دوشے او چې کمر دنګ جوړ شي او دا ویخ په دې ویخ کې او بلاره شي نو دا کمر لپاسه اوت بار جو ګورم چاو دلی نو کې دې شي چې دا کمر نن سبا وګورې او تراشي ابالي شروع کې پاګه چاو په دې باندې چاو نه لري خو جوړه کې نو زمانه پس دا کمر لا وزيږي نو دا باندې وزره وزيږي او سړی په کې ناشته یو دم ملار وشي خیم و امن اصل بنیانو جو کې باندې خپل الله شفاء دې شفاء غالب وي اجو طرف غاړه دی او طرف هارین چې ګرځیدل کې متصدعين مشرفين شاو دلوي او قريب ګرځیدو ته مشمل سنت او شفاوي اشبار اخلاقي قريب شو علاقه تصفر على شفاين شفا یو طرف نه وشفا المريض چې شي قريب نه یو جوړه ته وشفا المريض شفا بیا مونږ نو انت با لقد بخشي فايس یې مالې او شفا المريض مانی نیکه اداره ته جوړه ته تدریس شي او جو البير الذي لم تطوى السوق هنا مع البستان من الاوديه سيلاب ماشي دا غار دا محمود كوري اكل هو الاصحاب او هاي تقول زيدن كي ساقطين متصدد كان مزيد ہوتا ولی کی استعاره شوا تحقیق کیا باطل بدات کی او نفاق لك شفاء جو بين حال تقلت الصبات جو لك فكرة ولا نفاق فنحار اغوزيكي دغا شفاء جو بيهيد جمعات صلاة یا فنحاولی بیهی تا دی آباد ونسرا فی نار جہنم دل تیار گی لہو انتلاش مانا دعایت مینا کیلی بنیاد دیو خپل یو قیدہ محکم مانی تقوی و طلب دردانا داخلے یا قولی فکمزوری قوائد مانی نکچے قرسنو کشیو عقلی خرابا دا تمثیل شو بیا رازی ظاہر دا خبر دا جدا مسجد چو آخیشن پوور کی یو ریوات پیش کئی او بیا تیرات کئی اخر منذر و جلی حادی مشین قطادت والله ما طلعان وقف النار او دلتا او کندو پش براکی اورو نجیب پکی بل روات پشکن سلینا نقال فی مذاحین غصفا دا کم وقت کند تلاش و جہنم تواس صوفیان ابن وینوی بوقتن فی نار جہنم و انت سالمو اتتر رائب ہوئے گی چی انی والحمدللہ لا مؤمن لکن نسا اللہ فتاقت من یقین کم چی کیلی جی غزے کوری جو اللہ تم وجن فعل لما لدے لكني لا أؤمن بمثل هذه الظواهر فهذه الظواهر ما زيقين لكم ما لن فيه خبر صحيح الرسول ده تغمرنا فكي خبر غير صحيح نوين نزل فليه اعتماد لكم ده خبر مخي ده بار بار كي يو خبر ده عادت خلاف ده نقل تراغه ما خبر ده عادت خلاف ده ما يمانا شروع فرد دليل نئي بيشه اسي باية امكان لري جدا ديوال خبر غوي ما يأو كان امكان غري ثبوت خودش تيكنا امكان لري جمع خبر غوي امكان خوشته وثبوت بيشه البچه عقلن نامو جا خونشی گئره چی ممکن یو عادتن ممکن نی عادتن او اخلن ممکن نی او حدیث صحیح پیرا ہے ایمان پیرا ہو اللہ ادایت نکی خوفان لا ادال بنیا رو ہمیشہ بدی عبادی آل ری بناو ری بطن دا بسار دا شک پی فضون دنی کی مرکن کفرو دام شرش مرکن خوشحالو و جمعات چوران شو لیر خپشن دا سب دا شک شو دا پیغمبر پیغمبر دیکنے و جمعات رکھ کرو یہ دا حاصل سبق شو إلا أن تقطع قلوبهم مقتلون وشليهم أو الله عليم وحكيم به دلت بيان قلقي أو علماء كان قلقي شدغت جمهاتون شرطوي نفليك بأن نوال ليك ويستفى من آية على ما قيل أنها الصلاة في مسجد بنية مواهدة بس يا ليت الوجب أن يتلانك جوارك زجوهم أو رياء خلق فيهم خلق فيهم أو لغير سوى ابتغاء الله وألحق بذلك كل مسلم بنيا بمال غير كحرام مال وي الجمعة تركي بحرام ده سود بمال فده پنجاب وقسين كده مسلمين ده سيطة مولانا رشيد احمد غنگوهي ده مولانا مفتش شفي جمعة ده غوغر ده سيطة تاوي يو دموا فيسي پده غلط طريقة جمع غير اس بي جمعة جوڑي
منت پاکی سنگ دی ناگی جوابون رکی اندلتا و اولحق بهی کل مسین بونی بیمال نگیتو دا سود پا مال جوڑ شو دا غصب پا مال جوڑ شو و حاکا دا کن هر طریقه دا حرابی چیم نبذی وریان شقیقی مایو اجار وریان آتا لما بتحل اللہ علمسار اللہ عمر و ایناک مسلمان تا ایم المساجم جماعت رو روکے و اللہ تحضو بی مدین مستدینی و کلی کے برز دو جماعت رو یو زار خدم اصحاچی یو جماعت بنتا چی دا جماعت رانی گیا و دا دی جماعت بندہ سے پرنکی ریا و سماتا و مال حرام رکھن پر بننکا دا پا دی ملحقات شو گزر نمات دیکو تو نماوی اغدا مدارات پر کم بننکا و دا خو دا دی جماعت رو مطالق خبر شو اس راضی دا جہاد خبر مخی ہوئے شو چاہر جہاد نورس مخی کلی داری حال اس ترغیب ورکی ایمان دالر پا جہاد کے یہ بیعر فرد دی اروز دبایا لحال متخلفین ولا ترا کمانا قل شہاب و ترغیب دل جہاد احسن نی بنی لکھتن شہاب وی یو ترغیب چی پا جہاد احسن ولا ابلغ ابو المار زود المار قول رمی ما پی حد لائے دی لکھا چی نخشہ دا جہاد سنگا شوا اللہ عقد کئی دا مجدی قتل شو سر او دا قاتلان سرهم مقتول سرهم که یقتلون یقتلون قاتل که مقتول او دا سرفار دا الالك من اللہ رفار او گردئی اللہ مسجل پا کتب و سماوی ہو تاسو پلی خبر کوئے گئے یہ سالی چی لان دکھو دشیع والی خوالار کی نو لکل بکل پی تڑو کئینا سوڑارا کم سرون رفو دشپا گروفو دشپو والی پیسی والی پیسی پیسی چی لکشان تی زیادہ خبری کپرائی واقعست سر لکل دل او چې بیا راغین او زیاده شي نو په کتابونو کې پرستلو کې ولي او یو رښتنه بلکې یو دوا درې او تاسو درې دغه کو زبور په پرخه کې چې پاکي فزایل محاسن خو د جهاد احکام پکینو درې درې نو وای چې وو اخر رب العزت ته مشتری اغستون کې دی الله سمنی ما لا عند اطول او سمعت جات ورته نه پیژنې ترغول دلین دے وگود اور دلین دے پورا تفصیل داری او دنو کی تیر شکل دے او بیائی مسجل کے پا کتب سمائیو کی وناہی کبھی من سوال پورا اتار ادا کاغس دین اغاق کاغن کل کیلش دیسی کاغل لکر چوالا واجعل وعدو حقا زمان وعدم ساکتا ولا احد لو فامن وعدو دا اللہ نحب پورا کون کیلے فنسیتو اقوا من نقل نقل دا اللہ نسیا دا لقد دبل نخرا او اشانم سے پہلے کی رکھ حاضر اب پوری مخی لکی یو قادم بسم اللہ ویدہ بیع دا سلام دا سلام پہ جنے یو تا بیع وی متعارف انہا ہوتا سو پہ جنے دا لس روپے والا دا شہر سلام دیتا ہوئی جی دا پیسی والا اس میاش پسو کال پسو دوکال پسو شپک کال پسو مانا رکھے جنس معلوم نوع معلوم وصف معلوم مقدار معلوم اجل بکیوی اجل دی معلومی دی سوی سلام دعوت دعوی تویبی دا سلام شو لان البیع سلام کما قال تویبی ہوئی اللہ بیعو کلا امون تو آخص اللہ زمان سرگا در انشاء ہو سب بیشکا اللہ غصی دا ایمان دارنا زان ردی او معلوم ردی ببادن دا هاگ جانب کی ببادن دا جانب کی هاگ جانب کی چاہا معلوم اس رضا شیع مواقص تن راوی سپارا کنا یہ شیع میں در روارس تو دلاوی سپارا کنا یقاد بی سبی اللہ دی با جہاد کی پلار دا اللہ کی جنگی جی با پلار دا اللہ کی زان با سپاری معارکہ کی دائی زیر تسلیش اور ازی ویل اشارہ الجنب تحت زلال سیوف جنب کم ویگے دے دا سو دا تور لار دے دے او دا قوز عظیم فیقتلون دی بلا کی خلق موجنی ويقتلون او دي بوجه ده كيريش ده ولي في يقتلون نا يقتلون قاتلين هم كمقتولين هم معلوم سواب ده مجاهد موجود ده فعظم بانده ده ارادة کرنا نو غسي کی کنه کی اطاب مجاهد بمجاهد عظيمتی ونفیر جهاد قدی قسخی قسمی ده اوزم دل دیرون اگر کو حل نی کرنی يقتل وعدا علی حقا وعده یا الله وعده ثابته مستری موعد کی کمزه کی په تورات کی په انجیل کی په قران قران کې انده تورات کې انده انجیل التملیک دل تملیک دل تملیک تو هو سوال
پورا کیږي بکن او من افاد دین الله سخ پورا کون کې دي خپل وعده ده الله نو خوشاله شي خوشالتي حاصله دي شاب خوشالتي حاصله کوي خپل معاملې باندې اکه الله تعالی او دا دوه یو کامیابی ده او په ذلک اعظم السمن سمن ډیر غټ شي دي او سمن غټ شنو عثمان اسمعي وي د جعفر صادق اتا اصامن بالنفس النفیس بی ربها معاملکم وقیمتین اصمان دی در افسران فلیس لها پی الحلقی کلهم سمن با مخلوق کی سمن نشن بیها اشتر جنات ان انا بیعتوها فدیب جنتنا رو کزان مخلص کو بشئین سواها ان ذالک ربکم فلسا مخلص کو زمان دوکر دی ازا ذهبت نفسی بی دنیا اصبتوها چی نفس بختم شی تا دنیا بانی فقط ذهب بنی وقت ذهب هم نفس آرسو هم سمن داوی چې د نفس لپاره به سوال دینه بل سمن دي او د دې سوال د مثل استاد نشته او کثیر من الناس یوتون زکات د مدارس اسلامي او مال حرام ته کوي لکه حرام وی خو په دې خو نه کوي دا زکات په سره مدرسو ته کوي چې نه مخ کې بحث او استاد چې مال حرام دی نن نه به تخره نه به تخره هر څه نه خبره ده د حرام مال د مال په بار کې علما لیکي درې قسم خبره خالص حرام دی هغه ستل حرام خالص حرام دی اغسط الحرام بلکی فقهاء لکی چیزا ما پلان حرام مال دی زبای بیراس کی حصدالا نبای دوری اخرم نوی چیس کم کنزلی وطن مو حرام مال حرس چی بادشاہ نے بینا لی حاکم نے بینا لی اچھا لی خالص حلال دی اخلا مشتبہ دی سمال حرام دی زحلا خدا دی چی مغلا اک اخلی نوست ذکر چیتا بھی دیئے بل طرف پڑھے دارو کوشک التائبون العابدون اس آغا ایماندار سوک دی دارے صفات سنی التائبون ویدا صفت تے دا مومن التا مومن کو موصول شو المؤمنین مواصلہ دے مجرور دے اندر تفکر التائبین نمونگوئی داغین میں اعراب خط دفار دامت ہے ہم التائبون او العابدون پر لپسی عبادت ہوئی الحامدون حسن بطلیو دیو میاش بیعوات کار لکی دو میاش تو فی احانیم کلیها اما اللہ اماو بشن و لا شن و لا سنتون و لا ستن سسوم رجوان دے و اوصائم السلات و الزکات ما دمتو حییا الحامدون التعریب قول جی دا اللہ دی ہر کار کی اشی دا اللہ تعریب گئی حدیث کی رازی پیغم سن جہاد نچے واپس کے دو عمرین واپس کے دو حج میں سمیں آئیدون آئیدون لی ربنا عامدون حدر عابدون حامدون دا تول بھی او حضم الاحزاب وحضر وبعد السائحون سیاحت فون سیاحت مانا روجی نسی ملتا نقل کئی حدیث اخر جبن مردویا چی سرور ذات مراد بھی او اکثر صحابون بقسی ہوئی دائیو ریاضت روحانی دیکھا نا نزدی وجن اللہ پر بعد وی مراد مہاجمین ابادی وی اکرمت طلبت لیلت ابادی مراتن مجاہدن والمختار ما تقدم و رجدار اور راکو سائر رکو کرو اس سجدہ کرو گی الان معروف و ایمان کے تو معروف باندے ہر معروف بندش کی دمون کر والحاد من قبول اللہ خیال ساتھی دفع بندو دا اللہ بیما بینو و عینو من الحقائق و اشترائق خوشحالک ایمان در مخی اوزن منگویلو اذا اطلع ابراهيم ربه بكلماتنا كلمات دائي بعد شيء ايمان تعالى شهر بشر وين نبروش ما كان النبي والذين امنوا لذي بكار في غنب الله ايمان دار الله بخشوا قائل لفعل المشركان ولو كانوا كلا اگر كلا قبلوان جوي اذا مشركان قبلوان فصلا شو واضح شو دا اذا اصحاب الجحيم نفضي لك بحثنا شو مشوي دي شي آيات على حين على بساكي فأبو طالب احمد ابن ابی شیبہ بخاری مسلم نسائی ابن جریر ابن منذر بیہقی فی الدلل و آخرون عن المسیب بن حضر حاضر شاہ ابو طالب توفات ضمن شاہ پیغمبر خدا ناسی اسرہ ابو جہل عبداللہ بن امیہ فرمائی پیغمبر خدا اترہ و الا الہ الا اللہ بسطر بحثکم صرف رب بطنانکم و حاجر جگربکم لبن ترجمہ خدا رکھنے خود سے نشم ویلے سفارش بکم و مربوط فنیتا ابو جہل عبداللہ و یا با طالب تنا فرق کے دمیلت عبداللہ پیغمبر خدا و تورانے کہیں ابو جہل و
عبد الله تبار و اخبل خبر کہ ابو طالب اخر ما سلم ذو ملت عبد المطلب انکار کو تو الا الا پیغمبر خدا فرمائی استغفر لك ما لم تفعل چون شین بس بغور نازل شو ما کا حسین ذی الفضل و علی یہ وہ خبر ہے مصطفی رضی اللہ تعالی عنہ ادھا ہی تقبل دری کا مخلوقات دریشو او سورہ توبہ کا ورستی زمانہ کے تقریبا 2000 اس کا پاس رشوا واحدی ہوئی دا استفاد مصطفیٰ کے سباک دے چیدہ احمد دمکی شیوی پر اسم دعا غاری معلوم خبر رکھو نہ دے جزاگی نفس با دارا دشی ذکر تشید کفار سو نازل سزار شیف نے سورتی او دقا سی خبر ہوئی صاحب تقریب ہوں کڑی دا اگر آخی او دارا سوک نوئی شیف فاناظر متصل نازل سزار فاد تعقیب نرا فاد صویت و جزایت داوشو داوشو او پدی ما یتماک دیر علماء او دا توجہ دیر قابل قدر مگر اعتراض راضی رئیس ابن سعد ابن عساکر دا علی خبر سو پیغم سما خبر جاو تالی مرد کی جراش ویلاسا ویلک بوا کفانی کا پتر اللہ دیو بخی اللہ دی پی رحم کر او میکرو پیغم برگا با دو شکتو ادا کون امرو تھا تاکی لازی جبریل پر آیت مان لیکن دا خو متصل شکتو دے ظاہر دیمون قبل حجر دے دکھ ہنا وطن دا کورنا پدی وقت کی دا خو دا دی وقت پر نوت کنو اللہم جدا حلی صحیب کی لیکن چا دانه دی ویلی زید پیدا کی لم نرا من تارو خطا جواب کی دات اسی باندھا چوئی دا صورتو من او آخر ما نزلب اعتبار غالب و ای دا صورت اخیر نازل لی من اکستر حصا دا دی فکر مخی نازل شوی آیت بنا قدیم دلیل لی چا ابو طالب ما تکافر دا معلوم خبر دا دا ما تدل سنت والجماعت بلکہ شامی باب المعتق چوئی ہوا ای پدی اجماع دا علماء روایت مصحاب و خل کتاب کی دا عباس بن عبداللہ المعبد دا بال اہلنا دا بال قرینا ابن عباس اوگر حدیث تے فرمائی نبی سنگو ابو طالب تو فرق موت کی کم ہے وقت دا ابن اسلام کی اے عام میں تقول یعنی فانتا فقول ہاں تقوی ہوئے کم جب اس طرح پارسی پارش حرار کم مورف نعمت کی تے زول کو بیولا یبلخی کہ کنزل نئے خطرہ تاتا استاد اپلار دامنتا علیتا نو اپریشن وای چې دا ویلې وای یری ما نو ما به ویلو ما به ښه نه کړی چې هر کله کوي شو ته تمار کو عباس صبر شون دی خو به نو دا وخت کې دا وراره خبر کو کوي پیغمبر راځي زین نه اور نو خو جب پیش کړی دی خلکو په دې حدیث باندې او د دې پښان نو اشعار دي د دې په شوي مخکې اشعار ویلو د حضرت ابو طالب په ولقد علمت بأن دين محمد من خير الأديان البريد لولا المرافة أو حذار مصبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا داغين ما لميجي جدي مسلمان أو شد حنوه دير ميلان ونصر أو شيغا زاهد دمور قرط مؤمن أو أي با نقل لده أهل بيتنا أهل بيت كبير خبر لك خبوا دي تشفى أيو أنت تعلم كبوي دليل جماعت مضبوط دي حدیث تے صحیح تصور استو کم کم کتاب کے لئے نو دا دے اولو سنو دبل غالی کم کتاب کے لئے اگیاب کے گورا او اعتماد علام اولین لباس دور ہو من ما آتا ہوں اکر تیوے دا عباس پر یاد مانے او ادھا دیر بودے گانے جزوی موڑی او جایا گانے وردی اگر بو خان دی کدا سری ہوئے لے او بیا کی طرح تر دیم کتا رسنا دننا فدی کنو تک مشاہتے نشتے دی پوہا نا پوہا دا مدار پر پوہا نرے با ایمان اگر تیرے اخبار دا شیغان دا اہل بیتنا دا اہل مثل عنکبوت دا کنزور دا کورا گئی دا جولاگینا و انہو لا اہل ہوئی منم فاکار دا مومن دا چی پڑی که مشغول شی لیکن سرے مشغول کی تو کفار دا خورا کیا ابو جال و حضرات دا دا اوزیت دے دا پیغمبر صرف ذکر کی او پایدہ والا والا کئی پاکر کی پا دنیا کی بانے کے چکن زیادہ قرار کو او پایدہ پاکر کشتے ابن عبد السعود الخدی وائی پیغمبر قرآن سلام زمان پایدہ بسی پارس پر کی وہ پہ گردوری پی زخزاہ میں نار دوئے کو لگا حصہ کی بیرواب کی سرد ابو طالب ستائی احاطہ کولا ستائی مدد کھو دعوت پیدا ہو کبھی آو تو جہنم پر نعمت کی وجہ تو کی ہمارا کی ناری باخرہ کیوں کی زہرہ ان ناری او کنزلے زمان پر نعمانے اگر تڑیر مضمونی دی خاص کر سیدان چند طرح چاہل میان او دا حدیث راضی لا تصوب الاموات وہ تو کنزلے مکوئی جو اندوتا او دا اسلام بسید خوال دے ترک بے پہلی خبر نہیں چا پکې چا د ارشاد په چا کې به یقین دار پیغمبر خدا د والدې مبارک
دی خپل نه صحیح حالت نو په دې وخت وزیر ابن کثیر په وخت رب بیا یو په مور راځه ما من السماء ورغت من ارض ولا بسم شيا ولا جب بعض بعض طرف الله بسم الله الاخر دا رسول الله وانما عدل لا قبل امه لتخخ ولا عند فذانا او دا فند سبونسر وهذا حديث غريب وسياق عجيب ذا في نصب والد واغرب منه واشد منه نكاره خطيب بغدادي في كتاب الصدق والله وسن مشهور انا اشتا الله احيا امه فامن ثم عاد دار السهري في الروض بسند فيه جماعه المشهورون ان الله احيا له ابا وامه فامن نبي وهي حادث من لحيات حديث موضوع القرآن أو حديث الأركان والذين يموتونهم كفار وذي الصديق بن لحيات وهي قرطبي لحيات دوارو سمنا عقلن لها أو نشرع أو طاوت الله كنت ذكر أبو طالب لما قلت هذا كله موقوف دي فصحات تعليس ماني كسهي سماني عمشتري وسهي ثابتك كنسو چورار بعد تقديره يو خبر بذو كما للشامي پانا قلبان دي لمولانا شبير احمد عثماني پانا قلبان دي او دی یو بل عالم حواله ورکه زمانه یې سجاوند دي کوڅو دی او یې د پیغمبر او والده په اړه بحث کاوه کی دې شي چې هغه مسلمان شي او کی دې شي نه نو که چېرته وینې پیغمبر په خپګې دي وله شیخ عبد الله قوی د مشکات په شرح کې او اشیاء العلامات کې چې دا علم متقدم ته حاصل نو دا اوس په حاضر شوی چې دې مسلمان او دا الله فضل دی ولای په میشه یا ځندې شي او یو یا زمان د فتاوا توحید په کې یا په دین د ابراهیم سره شیخ عبد الخبر شوی زو سره یې مرګای مرګای نو په دې کې بحث نه بس دا د پېج ودی کړو بحث کوي صفای د پکی زم د عقیدی مطلب ما کما زم د عمل مطلب ما کما یو دا هیڅ نشته نو سره په دې کې سره بحث کوي په پیدي بحث ته بار تقدیر د ابن تیمیہ او د ابن کثیر استاد شاګردارای د چاغه په اړه ایمان کې دي او ماته د شیخ عبد الله خبرې موکړي علامه شادی خبرې موکړي مولا شبیر احمد خبرې موکړي دا ټول دي او ما کان استخبار ابراهیم لی ابي کته سه اعتراض کوي چې ابراهیم علیه السلام پلان په پاره وخت لا نو استخبار د ابراهیم پلان په پاره الا عمود مگر دا صادر و دی وعدینا وعدا وعدا کن ابراهیم ها دا دی وعدی کی ایاغ دا پلاس یو ترجمه ایرانا بلی غانی سی بوئی وعدا وعدا کن ایو پلاس ها دا وعدا ایاغ دا ابراهیم سر دا پک پک مشتی دی ابراهیم تلی پلاسی زبا ایمان را رو دا پک یو ترجمه شو آمدا چه زبا ستال پار دواغ رو فلما تبین لہو چه واضح شو ابراهیم تا انہو ادور اللہ ایمان را نورو دی دشمن دا اللہ ری مصر پادش پکو فرمانی تواضع منه بيزاز إطلارنا أو ده استغفاء قتلوس اللي بينه وبينه مراد تنزل الاستغفاء إن إبراهيم بيشك إبراهيم لأواه دير عاجز كون كده كما ذو ضعفة وريقة قبل دير نرم دل دير نرم دل أو حليم برد بعد السبب نعزاء سفو الإبراهيم دي خلافة اس بديك إبراهيم خلاص اس يو اعتراض كو حديث رد چې ابراهيم عليه السلام به یو پلان او را به شي یو پلان وو په ناو کې چې بچیا زه په جهنم ته ځم یو کا ابراهيم ابا يوم القيامه ولا وجه قطره و غبر غردل په یو ځای ابراهيم د بوخاري حدیث کې الم اقول لك لا تضعوا زي وتقول لا تصم ويقول ابو اليوم لا اسيك نو بدنا فرعون کو ويقول ابراهيم يا رب انك واتن تم انا شرمي نو كم شرمندگی زما پلان ابا جهنم ته ځم او يوم په جهنم حرام جن حرام په پکا ترونه يا ابراهيم فوق دې سري په يل درو او اذا به متلقي هو تا کو وي کو يو حيوان کرتختي سپيتختي ککر دا یو نه پس ککر په وینو په ګندګو د خپل ونی شي ورته وځي په یتا په اوس دا ته کوتا وی شي ابراهيم دا نه کوي او د پیغمبر کار دا نه دي ما کنه استغفار دا بیا څنګه کوي الته وایي دلته هو نه کې بلما قبل ان وادو لا خلاص او دلتو قیامت کم بود اعتراض راشن حدیث کی دا اشکال پہنچ سو کوئی دا دے کہ برات تغنے کے دعا نہ کری خطا خما دیجی ومن اللہ یخذ اللہ النبی پیغمبر نہ رسوائی ایمان دار دا خوز ہمارا رسوائی نہ خالق بنی ریت لار نو چھے کل دا کھوک پشکر چھی نو پلان نہ شک لیکن چاہو بنی آدم نو دا یوگت برادا پا دے کہ ہم خواہ اشکال لے پا دے پوش ہوئی
واجا بعض المواسن ابراهيم كان عالم من الكريمي ومتيقن ان الله بخني بخي مگر شقتي او رأفت تبعي غالب شو لكنو هذا السلام تقبل رب السؤال كي انو الحق ولا يخبر دا جو اذا جواب غلط بل جواب دا جاء الله فا دا خبرت دا ان الله يغفره يسوك بيجي لان تكتش وادا الله نشر مي فقو دي والشفاة توقو دا دي آياتنا دي مستثناء دي دا جواب غلط والعمري لا يقوم اله الا جاهل بجاهل زمان بخالب محفل عمر بالخسم دا جواب باتوك جاهل اما لولا تكن بيا دي وشت مرتبة دا تداري محبت دل غالب شد الله بحكام وخلاف كده الله بحكم تقديم دا دوهم جي قمان لي انه لو كان لنا ظن اصل ما كان يتبرر منه بالدنيا وقيل احسن فجواب كي خبر منما او شفاعت او نشت لي دا خود شرميدو دا بچه دا پارا ممكران دا وقد ذكروا جي حكمت نمسك زبعدون غير حيوانات زبع قمقا لي قمقا لي دي دي غازوي دا هاري خبرنا دا غير پارا ميدا لي بكاري دي وجن عيوي لي بخبرا زدا کوپ وشان نکه ما جس مون کرم چا وادو نوری او دے راوی حتی تختاش دا بحث او شاید چی سپک جواب دا دے چی مراد ابراہیم دلی محاورینا اظہار دا عذر دے خپل پلار تا او غیر تا جس طلب دا حقیقت غیر ولی شم کولے زکا تدا اللہ دشمن طلب دا موقلت دے ولعل اخف الاجوبت معونت قونی مراد ابراہیم من تک المحاورت